بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په بعضی اگزامپل سره د ایکس لوکاپ دوه قسمه یوز وکتل چې یو مونږ بیسیک یوز وکتو او یو مونږ کمپلیټ یو ریکارډ راوستل وکتل. مطلب دا چې دلته د یو سپیسیفیک ویلیو په بیس باندې چې د لوکاپ ویلیو په بیس باندې مونږ چې کړی شو په یو لوکاپ ایریا کې به م سرچینګ وکړلو یخ په بیس باندې به د یو کالم نه ډیټا راوسته. دویم بیا د یو سپیسیفیک لوکاپ ویلیو په بیس باندې یو کمپلیټ چې کومه ایریا وه یا مطلب دا کمپلیټ ریکارډ و هغه مونږ وکتلو. اوس دلته کوېسچن دا پیداویږي چې که دغه ځای کې تاسو وکسو مونږ سره ملټیپل لوکاپ دي، زه غواړم چې دلته یو پیره لوکاپ فارموله یوز کړم په دغو ټولو باندې، مطلب زه د دغه دپاره یوز کړم. نو دغه دپاره مونږ سره نارملی که زه ملټیپل یوه دپاره خو بس مطلب دا چې مونږ څرنګه وکتلو که دلته زه وکسم دا یو ریکارډ شولو، که دغه زه وکسم دا بل ریکارډ شو دا بل ریکارډ شو، دا تا سره چې څومره تا ته ریکوایرډ وي ته دومره ریکارډ د دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې راوښکای شي. نو مونږ به نارملی که دلته وکسو نو دا به مونږ څرنګه کو په دوو طریقو شي. یا خو دا چې دا مونږ چې کوم د سنګل ریکارډ دپاره کومه فارموله جوړه کړله دا فارموله زه په دغو دریو وړو سیلو کې اپلای کړم. مطلب دا چې دلته ایکس لوکاپ دلته ورته زه وښایم ما ولیکلو ایکس لوکاپ دا مونږ سره لوکاپ ویلیو شوله. دا لوکاپ ویلیو زه په دغه ایریا کې ګورم. دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې به زه دا چې کومې مونږ سره ریټرن ایریا ده د کمپلیټ ټیبل به سلیکټ کړم. دا یوه طریقه ده. دویمه طریقه یې دا زه کې ورته وښایم چې لوکاپ ویلیو نه بعد مونږ سره لوکاپ ایریا ده. نو چونکې زه دا لاندې دا چې کوم ډریګ دی په ډریګ اینډ ډراپ باندې کم، نو چې زه دا ډریګ کم نو مونږ سره چې کومه دا ایریا ده دا ایریا به مونږ سره څه شي. ګوره دلته د هایلایټر ورته زه اون کوم چې پته ورته لګي. دلته چې مونږ سره کومه دا ایریا ده نو دا ایریا به مونږ سره کمپلیټلی چې زه لاندې ډریګ کم نو دا فرست پوزیشن به سیکنډ لا راشي او لاست په د لاست نه بعد پوزیشن لا راشي. نو سرچینګ به تاسو سره نه کی. زه غواړم چې زه څه وکم، زه دا رینج لاک کم. نو زه به څه شی وم کیبورډ نه F4 بټن بوم دا رینج به په لاک شي. دغه نه بعد ما سره دا وشول زه به دا کمپلیټ چې کوم ما سره دا ایریا ده دا مطلب دا ټیبل د ریمیننګ ټیبل دا مو ور کړلو چې په دغه کې کسټمر نیم کسټمر آی ډي پروډکټ نیم کوانټیټي یونټ پرایس او سیل دا شولو. زه غواړم چې په دغه ټیبل کې ما سره راشي. اوس که زه دا مطلب لاندې ډریګ اینډ ډراپ کم چونکې د ملټیپل چې کومې مونږ سره لوکاپ ویلیو وي په هغه باندې زه څه کم زه دا سرچینګ کم و فارموله ون ټایم استعمالوم په ډریګ اینډ ډراپ باندې ملټیپل ریکارډ دپاره دا زه استعمالوم. نو زه به څه وکم چې کوم دا مونږ سره په F4 باندې دا کمپلیټ چې کوم رینج مونږ سلیکټ کړو دا به زه لاک کم. لاک مو کړلو انټر مو کړو چې انټر مو کړو فرست ریکارډ خو تاسو کتای شو مونږ سره دلته راغلو. اوس دغه ځکه به زه څه وکم دا به زه داسې ډریګ اینډ ډراپ کم چې ډریګ اینډ ډراپ مو کړو په دغه ځکه تاسو کتای شو چې آرډر سیکنډ نمبر د چا دی فاطمه علي، آرډر مونږ سره 7 د چا دی زینب ملک، पहिला آرډر یې چا دی مونږ سره دا مونږ سره 5 دی نو 5 یې مونږ سره مریم ظفر. نو دلته تاسو کتای شئ مونږ سره مختلف قسم آرډر مونږ ون ټایم فارموله ولیکله او په ډریګ اینډ ډراپ باندې مونږ کړله. ګوره د لاک کېدو په مقصد ځوان پوه کو. دلته چې کومې مونږ سره دا رینج دی زه چې دا لاندې ډریګ کم نو لکه څرنګې دغه نه د ویلیو دغله راکوزه شوه. اول یې مونږ سره دا ده که نه لوکاپ ویلیو نو چې دا لاندې راکوزیږي دا ما انلاک پریښې. ګوره دلته یې وکسو دغه سره ما د پیله د B15 سیل چې کوم دی نو دا B15 چې زه لاندې راکږم په دغه فارموله کې به دی ما سره څه شي دا به ما سره B16 شي که نه په لاندې کې به څه شي په لاندې کې به دی ما سره B17 شي. دلته ګوره وکسو دا B16 شولو او په دغه کې دا B17 شو. دا مونږ سره فکس نه دی ځکه چې دا یوه ویلیو شوه دا بله ویلیو شوه بله شوله. خو که مونږ دغه رینج ته وکسو دا مونږ سره فکس دی چې فکس دی نو دا مونږ فکس کړلو. داسې که دغه رینج ته زه وکسم دا مې ما سره فکس دی ځکه ما دا فکس کړو. دویم اگزامپل پې وکسو. فار اگزامپل زه غواړم چې ما سره د دغه رینج په بیس باندې دغه لوکاپ ویلیو په بیس باندې د دغه لوکاپ ایریا نه ما سره دا ډیټا راشي. نو زه به دلته څه وکړم زه به ولیکم ایکس لوکاپ دلته به دا ویلیو ورکړم. دغه نه پس به زه دا په کوم ځای کې لوکاپ کړم دا به زه وکسم په کسټمر آی ډي کې. کسټمر آی ډي کې اوس دا ما سره څه زه لاندې ډریګ اینډ ډراپ کم نو په F4 باندې به زه دا لاک کم. کلم چې زه دا وکسم نو په دغه باندې زه څه راوستل غواړم زه د دغه ځای نه واخله تر دغه ځای پورې ډیټا راوستل غواړم. دا به په F4 باندې زه لاک کم. لاک مو کړلو لاک شولو انټر مو کړو چې انټر مو کړو دلته ما سره څه ور کړلو د کسټمر آی ډي په بیس باندې ما سره دا ویلیو په کار دی چې راغلی وای څه نه رانغله دا به زه ټربل شوټ کم. ایکس لوکاپ دا فارموله به زه لږه ایډیټ کم. دلته مونږ اصل کې رینج غلط ور کړی
دا به زه وخېږم دلته به راشم انټر مه کړه چې انټر مه کړه تاسو کتای شو ما سره دلته ما سپیس کم کړی دی نو ما په یوه کې یو قدر رینج ویر کړو دلته مه د لاندې دا سیل مم په دغه دویم رینج کې سلیکټ کړي یو ځکه یې ما سره د فارموله کار ونه کړو دلته به راشم دغه نه به زه څه شی کم دا به داسې ډریګ کم چې لاندې مه پرېښو نو موږ سره تاسو کتای شو چې د دویم دپاره هم چې کوم مطلب یې موږ سره د دغه ریکارډ دی دا ریکارډ راغله دی موږ سره دریم یوز شولو د ایکس لوکاپ فارموله زه به راشم دغه نیکسټ له په دغه نیکسټ کې دا موږ سره لږ نور هم انټرسټینګ دی ګوره دلته موږ سره ټیبل دی په دغه ټیبل کې موږ سره ډیټا ګیون ده زه غواړم چې ما سره د سپیس د کمی د وجې نه زه به څه وکړم دا به دغه ځای نه ختم کړم د سپیس د کمی د وجې نه ما سره چې دلته کومه دا ټیبل کې ډیټا دا په ریسپانس مطلب دا چې دا د ما سره څه شی کی ایکس لوکاپ سره موږ ترانسپوز فارموله استعمالوو نو دا به څرنګه کیږي اولنۍ خبره دا چې زه چې دا کله د هیډینګ داسې راولم مینولی نه راولم زه په څه شي راولم زه په کاپي باندې راولم د دغه نه ګوره دلته موږ سره دا چې کوم ویلیو دی دا چې هوریزنټلی دی زه دا غواړم دا ما کاپي کړل چې دلته ما سره ورټیکلی راشي که زه ډایرکټ دا پیسټ کړم نو دا به ما سره همداسې په لاین کې به وشي زه چې دا په ورټیکل لاین کې راشي زه به راشم هوم له په هوم کې به دلته کلیک وکم او سپیشل له به راشم په سپیشل کې دلته موږ سره یو آپشن دی ترانسپوز مطلب په سپیشل کې په اپریشن کې ترانسپوز اپریشن وکړه اوکې مه کړله نو دلته تاسو کتای شو دا څه شی وشولو دا ما سره آرډر نمبر کسټمر نیم کسټمر آی ډي پروډکټ نیم کوانټیټي دا خو راغلل مخې ته ورسره دلته ما څه شی وکړو زه غواړم چې ما سره دلته څه شی راشي کمپلیټ ایریا دا څه ولا راشي د آرډر ولا راشي زه به راشم د ډیټا ټیب له ډیټا ویلیډیشن له به راشم په ډیټا ویلیډیشن کې به لیست سلیکټ کم لیست کې به دلته د کمپلیټ لیست ویر کم دا لیست ما ویر کړلو دا ځای پرې انټر مکړو چې انټر مکړو دلته ما سره چې راغلو دا لیست راغلو اوس زه غواړم چې دغه لیست په بیس نورمالي که موږ نورمال دلته موږ ایکس لوکاپ فارموله یوز کو د دغه ویلیو په بیس باندې نو دا به کوم څه کې سرچ کا کاما دا موږ سره وکسه په دغه رینج کې که ډیټا پکې وا نو بیا چې شی کا دا ریټرن کا دا ځنه موږ سره چې کوم ریکارډ دا ریکارډ ریټرن کا نو دا به ما سره دا چې کوم ریزلټ راشي دا به هوریزنټل راشي ګوره زه ته دلته وخاوم انټر مکړو چې انټر مکړو دلته وکسو دا ریزلټ شی راغلو په هوریزنټل راغلو کنه زه غواړم چې د ما سره شی راشي ورټیکل راشي دا فارموله به زه لګه اډیټ کم دلته به کلیک وکم د ایکوال نمخ کې دلته به زه شی ولیکم دلته به زه ولیکم چې ترانسپوز کې ما سره دا انټر مکړو چې انټر مکړو نو تاسو کتای شو چې ما سره نیم کې نیم راغلو په کسټمر آی ډي کې موږ سره کسټمر آی ډي راغلو په پروډکټ کې موږ سره پروډکټ نیم راغلو کوانټیټي کې کوانټیټي نو دا ځنه چې زه ویلیوز چینج کام فور ایگزامپل زه چې کوم یو آرډر هم اخلم آرډر آی ډي ما سره به کمپلیټ چې کوم ریکارډ دی هغه ریکارډ به ما سره دلته رادرومي نو دا موږ سره څلورم نمبر یوز دی چې په ایکس لوکاپ فارموله کې دننه موږ ترانسپوز ترنګ استعمالولی شو هوپفولي چې دا دوی فارمولې به تاسو ته کلیر وي